سلام، د نن ورځې لنډ خبرونو ته ښه راغلاست. د افغانستان د اسلامي امارت ویان مولوي ذبیح الله مجاهد د ملګرو ملتونو د سازمان د ګډ راپور په خبرګون کې ویلي دي چې د یو هیواد په رسمیت پیژندل د قانون له مخې دی، نه د بحث د مرکز شویو کسانو د نظر پر اساس. نوموړی زیاتوي چې بنسټونه له نورو هیوادونو سره د افغانستان د ډیپلوماټیکو اړیکو په اړه د سیاسي او بهانې لټوي چې پایله نه لري. د پنجشیر ولایت د اطلاعات او فرهنګ رئیس نصر الله ملک زاده وایي چې یو فرانسوي سوداګر د پنجشیر ولایت د کانونو په استخراج کې پانګونې ته لیوالتیا ښودلې. دغه سوداګر نوم رافایل دی او د روانې اونۍ د سې شنبې په ورځ به د زمرد په داوطلبۍ کې برخه واخلي. د بهرنیو چارو وزارت د یوې اعلامیې په خپرولو سره ویلي چې د دوحې په غونډه کې ګډون د اسلامي امارت په ګټه نه دی. د بهرنیو چارو وزارت اعلان وکړ چې د دوحې په غونډه کې به ګډون ونه کړي ځکه چې دا بې ګټې او بې پایلې ګڼي. د سټنډرډ ملي اداره وايي د روان کال په جدي میاشت کې هیواد ته د بې کیفیته نفتي توکو 1511 ټانکرونو د تګ مخه نیولې ده. د دغه ریاست د معلوماتو له مخې د هیواد په ټولو بندرونو کې د نفتي توکو د تثبیت او کنټرول پروسه په دوامداره توګه روانه ده چې پایله کې هیواد ته د بې کیفیته نفتي توکو د داخلېدو مخه نیول شوې ده. له ملتیا مو مننه.